معنها در رسول الله علیه الصلاه والسلام ډیر احادیس امتی اسلامي ته پیشکړی دي اولی وبوګید کمال صفاتونه نه ای چې الله سبحانه وتعالى دا و اسمانونه بره د عائشه رضی الله عنها په دفاع کې قران حکیم نازل کړه اولی وبوګید کمال صفاتونه نه ای چې د عائشه رضی الله عنها تربیته د نبوت په کور کې شوه ده اولی وبوګید خیر نارازی عائشہ رضی اللہ عنہا تربیت محمد رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کړې ډیر د خیر صفاتونه پکی دي صفات او څو صفات به مونږ بیان کو او دا, پا دا صفات دی ځای زمونږ د لپاره پاغی کیو درسته عائشہ رضی اللہ عنہا کې یو د عبادت ډیر صفات پکی او ډیره لوی جذبه وا د عبادت سره دبرکې یو واقعیا سیرت را راوړې ده عروه رضي الله عنه فرمي دا رضي الله عنها خريره وإذا دا رضي الله عنها سلام ترالما أو ترالما و رضي الله عنها من عن دي والاروا أو دا سورة تور دا آيات تلاوت فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم د جناتونو دا, دا واقع په کې بیان شوی دی چې جناتین په جنت کې وای چې الله سبحانه وتعالى په مون باندې احسان وکړ چې مونږ د عذابونو نه بچ کړو او د جناتونو د نعمتونو ترلاسه کړو وای دا, دا, دا. دا آیات تلاوت کو او تردیدها وتبکی وجرلي عرو فرمایا وې زو درې دلمشي سلام بوګرزي او سب السلام وکما وای حتی مللت القيامه زستړې شو م په ولاړه باندې او وې په لارم بازارته چې زالس سودا بوخلم چې واپس رالم نو وبدا عائشه رضی الله عنها سلام وکم وای چې واپس رالمه عائشه رضی الله عنها امغس په منځو ولاړه او دغه آیات ته ولوت کی او جاړي نو اوس په دې کې دا یو درس منځ لپاره پروت دی خصوصا زمنګ د امتی اسلامي د خووند لپاره چې زنانه سیر په دې لپاره خوندې پیدا شي چې د کور صفایي وکي او د ماشومان تربيته وکي او د خاون خدمت وکي نه اغید دې سره سره په کار د عبادت اغه جذب به سره یو سنا صد الله سره تعلق دی د الله بندگی کي بل صفه عايشه رضی الله عنها غزاده چې عايشه رضی الله عنها کې د حیا ډیر لوي صفات پکې و ډیره حیا دار زنانه و یو واقعي رازي عايشه رضی الله عنها فرمای وای کله چې رسول الله عليه صلوات و سلام زمما په کمر کې دفن شه او ابو بکر صدیق رضی الله عنه غم سره دفن شه او زه به کله دی خپلې کوم ریته راتلما نو چې کوم زما لوپټه یا و غیره داسې کوم لباس شو دا و مالریک او دا به مې ویل چې دا زوجي او دا ابي دا یو مخاوند دی او د بل مپلار دی خو یې کله چې عمر ابن خطاب رضی الله عنه دفن شو نو یې ځکه چې به ورغلمه نو ما په خپل ځان باندې خپل لوپټک نه کړا چولي نو پدې کې دا یو درس دی چې د حیا د خپلې صفت د دي حیا کې ډیر خیر دی او خصوصا د امتی اسلامي زنانه په دې دوره کې چې ډيري فتني دي او هر طرف ته فتني عروج تر رسیدلې دي نو په کار د چې زمونږ په سیرت کې دا چې زنانه شته چې د مړو نه حیا کړې ده نو په کار د چې په دې دوره کې دا, دور دا زنانه د ژوندونه حیا وکي او د حیا صفت په ځان کې پیدا کي زګه په حیا سره د زنانه کرامت او عزت محفوظ کي او دنیا کې زنانه چې لوی سرمایه لري هغه دغه کرامت ده دغه عزت ده او کله چې په زنانه کې د حیا صفت نه نو هغه دا سرمایزه ای کیږي دا عزت زای کیږي دا کرامت دا غي زای کی بل صفت عائشه رضی الله عنها کی هغه او چې د کرم او د جود او د سخا صفت پکېو ډیره سخي زنانه و دا صفت پکې ډیر زیات دې بارکی یو وقره زي او عبد الله بن زبير رضی الله عنه عائشه رضی الله عنها ته ډیر مال ولګ او په دغه ورځ باندې غره او جوا او کله چې دا مال را ورسېد نوعش رضی الله <سؤال> عنہ هدف فقراء او مسکینان چې کوم د علاقه کې و دایره ټول او دا ټول مالي قرباني تقسیم کله چې ما خامشه او افطاری کوله نو خپل وینځی ته و فرمایل کسي راوړ چې زده افطاری پی وکم هغه ته فرمای ویه او ام المؤمنین دوم رمضان ترغه کډینه لګ مون تراکړې و نو مونږ به په غوخه پخسته او نن پخکړې او ته به د افطاری په غوخه باندې کړه نوعش رضی الله عنہ ته فرمای چې مخکې حضرت ویلې ما ته صفته ینه دمرہ د صفت پکیو چې ازهن تنایر شي او دمرہ د خیر صفت پکیو د د سخه د وجود چغماله ټول تقسیم کړه یو بل حدیث امام بخاری رحمه الله راوړ دی عائشه رضی الله عنها فرمایي وې دخلت امراه ای وزنانه راله او د مشماني وسروي تسال لها دغه د پاره سوال کو چې سراکج د مشماني اوخري وای ما سره په دغه ورځ باندې سنم یو کجوره را سره وغه می وار کړه وای دا که جوړه چې ځانانه واخی سره نه دی په دیمنځ باندې دوکړه ته یو هيڅ وی ماشومی ت ورکړه لغیو خړله او دا بله هيڅه دی بلې ت ورکړه خپله ت سو نه خړله